السلام علیکم فرینډز، زه یم ستاسو هوست امیر اقبال او تاسو ګورئ یوټیوب چینل پشتو سٹارټ. دوستانو، دا یو ډیر زبردست شی بلر ورځ زما نظر مخې ته تیر شو په دراز ډاټ پی کې باندې د موټر سایکل دپاره کور دی. نو ځکه چې دراز ډاټ پی کې باندې سیل ومو نو دا ما آرډر کړ او دا راورسېده. راځئ چې دا انبوکس کو او ویې ګورو چې دا څه شی دی او د دې کوالټي څنګه ده. د ټول نه مخکې به موږ دا آزاد کړو. اوکې، دا موږ سره آزاد شو او دا موږ سره راغی. موږ څه پیپر ورک نشته دی، ټول همدا شی دی. دا موږ سره راغی. دا دی د بایک دپاره کور چې کوم ما آرډر کړی او فیل خو د دې ډېر ښه ښکاري. څنګه چې تاسو کتلی شئ دا واټر پروف او د دوړې موړې نه بچ کېدو لپاره ډېر زبردست شی دی. دا به زه چک کړم یا به تاسو ته زه دا وښیم چې یاره د دې کوالټي څنګه وه. کوالټي خو په لاس باندې ښه ښکاري، دونه بد نه او دا تقریبا څه د پاسه په 200 باندې و، خو دا په سیل کې ماته 200 باندې میلاو شو. نور به یې زه تاسو ته په بایک باندې وښیم چې دا څنګه ښکاري او څه شی دی. امید لرم ستاسو به خوښ شوي. تھینک یو. دوستانو، دا یو څو پکچرز دي چې دا کور په بایک باندې څنګه ښکاري. دوستانو، زمونږ دا یوټیوب چینل پشتو سٹارټ سبسکرایب کړئ د نورو داسې زبردست ویډیوز لپاره. اجازت غواړم. والسلام.